والعاقبة للمتقين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا صدق الله العظيم واجب الاحترام امیر جماعت اسلامی ضلع مردان مولانا سلطان محمد صاحب نو منتخب جماعت اسلامی نو منتخب امیر جماعت اسلامی ضلع مردان جناب غلام رسول صاحب دلتا قائدین جماعت اسلامی پی کے 55 او دلتا موجود کا جماعت اسلامی کارکنان رونو سپین روب مشرانو سنگ جستا سو په علم کی دا خبر ادا سورز مخ کی فرانس دو پیغمبر علیہ السلام پشان کی گستاخی وکرلا گستاخانہ خاکی شائع کرلی او بیا اغیطا دا فرانس سلر یو ریاستی بیانیت شکل ورکو او غور تا داد ورکو اپریشیئیت کرل داد گیرنے ورکرلا او بیا پا دیوالونو باندے چسپا کرلی دا شرمناک حرکت دا دا فرانس پیلانے زل ندے دا دا فرانس تاریخ دے اغی اغا خپل تاریخ تہراوی اغا الجزائر اغا میدان دا اغی نئیر دے اغا دا مسلمان حکمران تا چا اغی کل مخامخ شویو او اغا شکست اغی یر کرے دے او ننے بیا مسلمانان چلنج کری دی دا دا پیغمبر علیہ السلام پشان کی گستا خانا خاکے دا پیلا زل ندے بلکہ دا پی رائے دا یو نم عرب نسیوا مسلمانان اغی چلنج کری دی او اغی تیرا وینا کرے دا او بیا پتیر باندے زما استا دا امت مسلمہ اغا حکمرانان چا اغا پخواب غبرت کی مبتلا دی اغا چی کم دے دا شراب پا نشک مست دی اغا دا دنیا پا محبت کی مست حکمرانان اغا زما استا دا درد نبی خبر حکمرانان اغا زما استا دا محمد رسول اللہ دا محبت نا خبر حکمرانان اغی پخواب غبرت کی او دبرت دی زاغی تا دا وینا کم چی دلتا موجود دا دی مسلمانانو دا وینا دا چی تاسو را بیدار شے دا دی خواب قبلت نرا بیدار شے او دا محمد رسول اللہ پشان ماندے پا ناموس ماندے ننگو کا غیرتو کا اے دا پاکستان حکمرانا اے دا امت مسلمہ حکمرانا ننگو کا غیرتو کا زمون دا نبی پشان کی گستاخی شوی دا تا دا دنیا پا نشکی مستی تا دا شراب پا نشکی مستی تا دا خپل حکمرانے پا نشکی مستی دا زوانان او دا مشران چرا ہوتی دی دا دا خپل نبی سرا مینہ لری محبت لری دی خپل سرونا پا تلیگی خیری ستا اشاری تا پرات دی ستا دا وینا پا ارمان بانی پرات دی نعرہ تکبیر عزیزان و رونو نن پا دنیا باندی سمر زخائر چی دی دا دی 70% حصہ دا دا امت مسلمہ پلاس کی دا دا دنیا آبادی 30% آبادی دا پا امت مسلمہ باندی مشتمل دا دا امت مسلمہ سرا نن ایٹم بم موجود دے نن ورسد جیٹ جاز بہترین ٹکنالوجی موجود دا نن ورسد دنیا نمبر ون آرمی موجود دا بہترین وسائل ورسد موجود دی خود کم سیس کمی رے اگز ما استاد مسلمان حکمران دا غیرت و دا ننگ کمی رے نن زما استا اوسا مسلمان حکمران دا دین اسلام دا اغا اقدار و نواقف ندے اغا دا محمد رسول اللہ دا اغا تعلیمات و نواقف ندے اغا دا محمد رسول اللہ دا میر نبی خبر دے منگی تا داوے ناکو چی دا دیخ پلی نشینا پرست تا ملاوشی نو دا غیب فرانس تا داوے ناوکا چی زتا بداریم ما سر ایٹوی ٹکنالوجی موجود دا ما سر جیٹ جاس ٹکنالوجی موجود دا دا دیخ پل شرمناک حرکتون نا باز راشے او کفر اس کتا سو باز نرازے عزیزان و رونو پا رون پا فرانس کی پا یو چرچ کی دا دریو کسانو سرور چی کم دینو یو نوجوان
ورزولی دی د تنه ور له جدا کړی دی نو بیا د فرانس صدر راغلی دی او هغه پریس کانفرنس کړی دی هغه یو بیانیه جاری کړی ده او فرانس عوامو ته مخاطب شوی دی چې میدان جنگ تیار دی د مسلمانانو سره معرکه تیاره ده زه دې خپل حکمران ته دا وینا کوم چې د دغې په مقابله کې دی هم فرانس ته دا بیانیه جاری کړي چې مسلمان هم تیار دی مسلمان میدان جنگ ته راوتی دی ترکی چې کم دی په میدان باندې ولاړ ده او ستاسو مثال به هم په افغانستان کې د امریکې هغه غرور چې طالبان ورته په خاورو کې میلاو کړو انشاءالله ستاسو دا غرور دا به مسلمان امت په خاورو کې میلاوئ هم په دې خبرو باندې اکتفا کوم اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.